د راډیو تخنیکي همکار د هارون پاچا د ټپو څخه جوړه سندره پلې کړه. تر څو لنډیو اورېدو وروسته مې هیډفون له غوږو لرې کړ او د سټډیو میز ته ځیر شوم. سر پر سر زنګونه را روان ول. زما دنده د ادبي خپرونو د پروډیوسر وه. دا هم د پښتو لنډیو خپرونه وه چې یوازې پکې لنډۍ له اورېدونکو د ټلیفون پر کرښه خپرېدې. زړه مې وغوښتل چې یاره راسه له یو اورېدونکي سره دمه جوړه کړه. له ځان سره مې وویل نه قانون نه ماتوم، ورکېږه څه په درد خورې او یاره په دې خو هېڅ هم نه کېږي، بسم الله کړه. ټلیفون مې اوکې کړ. بله سلام، ښه راغلاست، د لنډیو خپرونه ده خو اوس سندره ده. له ټلیفون څخه ډېر ښایسته ښځینه غږ راپورته شو. قربان د قربان لفظ مې له خپلې خدای بښلې انا څخه ډېر اورېدلی و، خو اوس مې یوازې مور کله کله په ځواب کې قربان راته ویل. خو دې قربان مې بدن ولړزاوه. بیا مې ورته وویل بلې څوک یاستئ؟ وایم قربان. بښنه غواړم خو ما خو راته ونه وایې. شکي شوم. نو څه درته وایم اغلې؟ ښه نو درته ووایم. زما نوم مینه ده، پوه شوې؟ ښکلی دی خو زما به دې اورېدلی وي، ضرورت به د ویلو درته نه وي. خو غږ مې دې ډېر خوښېږي. خدای در باندې ډېر ښایسته غږ لورولی دی. څه؟ زما غږ دې خوښېږي؟ زه خو هارون پاچا نه یم نو. نه هارون خو د سندرو پادشاه ده، خو ته زما د زړه پادشاه یې. خو ګوره زه کوژده لرم، که خبره نه یې نو خبرېدلې ښه دي، پوه شوې؟ هی ما هم د دې لپاره زنګ نه دی درته وهلی چې د کوژدې پوښتنه وکړم. اوف توبه په غږ کې دې د ژوند نوم دی. ښه نو دا دی په فلسفه هم پوهېږې؟ نه مکتب فلسفې ته خو نه یم تللی، خو سقراط تر ټولو ښه پېژنم. ښه زه نو دا خبرې به پرېږدو، امر راته وکړئ. اوس نه ښه شوه. یعنې څه؟ ما د خپل زړه د ډاډ لپاره زنګ درته وکړ، د امر لپاره نه. نه نو ته په ما کې څه وینې چې داسې فکر کوې؟ په تا خو نه، خو ستا په غږ ژوندی یم. ښه نو تر څو چې په راډیو کې یم خپرونې مې اوره نو ژوندی به یې. پوه شوې؟ نه مرګ د تقدیر سره تړلی دی. ښه نو په زړه کې دې یو ناڅرګند درد در معلومېږي؟ نه اوس نشته، خو څو شېبې دمخه و. نو لا څنګه درد سره لوبې کوې؟ زه له درده کرکه لرم، خو درد له ما سره لوبې کوي. په همدې وخت کې د سټډیو سور لایټ روښانه شو. نجلۍ ته مې وویل سندره خلاصه شوه. تر خپرونې وروسته همدې شمېرې ته زنګ ووهه، بیا به نورې خبرې سره وکړو. له سندرې وروسته مې وویل چا راته ویل جانان دې تور دی، ما په رڼا لیدلی نه دی تور به وینه. بلې لنډۍ سره مې له سندرو وروسته د خپرونې وروستۍ برخه پیل کړه. درنو اورېدونکو را سره په تماس کې شئ او د لنډیو ښایسته انتخاب مو په همدې خپرونه کې را سره شریک کړئ. ستا د ښایست ستا د ښکلا ژباړه به ولیکمه، ستا د ښایست ستا د ښکلا ژباړه به ولیکمه، ستا د رنګین حسن اشنا ژباړه به ولیکمه، ستا په دوو سترګو کې وزلونو ته رڼا پرته ده. مسافري سخت خواري ده، مسافري سخته خواري ده، په ځان قدم کې به خپل وطن را یادوینه، په دیوال نیمه راښکاره شوه، دیوال نیمه راښکاره. پنځو اورېدونکو لنډۍ ولوستې خو پای ته وخت کم پاتې و. خو زه د یو اورېدونکي په لنډیو هم پوه نه شوم چې څه ډول یې لنډۍ راته وویلې. خیر خپرونه مې پای ته ورسوله، خو د نجلۍ په تمه وم چې نمبر یې د ټلیفون پر سکرین راښکاره شو. بلې سلام. قربان د سلام ځواب نه دی. هلک مې ورته په زړه کې وویل. غږ په زوره شو. جانانه خبرې راته وکړه. ما هر وخت غوښتل چې ستاسو د راډیو شمېرې ته زنګ ووهم، هغه به په خپرونه کې روغ سو، خو ما د خپرونې لپاره نه ستا سره د خبرو کولو لپاره زنګ واهه. سمه ده خبرې کوم، خو ته دا راته وایې چې ولې زه دومره در باندې ګران شوی یم؟ بس هسې ګوره هر څه صفا صفا راته ووایه. اوس هغه مینه نه یم چې په خبرو به مې منګې ډکېدل، په وس مې نه کېږي. عجیبه انسانه یې. محکمې
جمعې ته خو نه یم راغلی. دا لنډ لنډ ځوابونه مې نه خوښېږي. مقصد دې راته ووایه. دا دنیا ټوله عجیبه ده. دا لنډ لنډ ځوابونه مې نه خوښېږي. مقصد دې راته ووایه. مقصد نه لرم، یوازې مې د دې لپاره درته زنګ وهلی چې د خپل نایوځای شوي خاوند درد لرې کړم. ستا په ډول بو خبرې، غږ او هر څه یې همیشه به یې په ټلیفون کې ماته ویل چې لنډ ځواب به راته وایه. ته زما په مینه نه پوهېږې چې زه له تا سره څومره مینه لرم. خو ته مې اوږدې پوښتنې په 2 ټکو کې را ځواب کړې. څه خاوند؟ هو، تېره اونۍ مو ډله ییز قبر ته وسپاره. نه پېژندل کېدی. ما ته یې یو تلپاتې درد راپرېښود او د ویرات څخه ولاړی. په ټلیفون کې تر ډېره ژړا اورېدل کېده. وروسته قطع شو. له دې ټلیفون څخه 3 اونۍ اوړي ډېر انتظار مې وکړی چې ګوندې د هغې زنګ بیا ځلې راشي. تر نیمو شپو په سټوډیو کې پاته شوم، خو بیا د مینې زنګ رانغی. داسې ژوندونه خو اشنا په مرګ خوشحاله یمه، مړه خوشحاله یمه. ته چې له مانه شوې جدا په مرګ خوشحاله یمه، مړه خوشحاله یمه. داسې ژوندونه خو اشنا په مرګ خوشحاله یمه، مړه خوشحاله یمه. ته چې له مانه شوې جدا په مرګ خوشحاله یمه، مړه خوشحاله یمه. یم ژوندی تا نه بغیر به ژوندون څه کړمه زه، که یم ژوندی تا نه بغیر به ژوندون څه کړمه زه. سوال د مرګې راته کوه په مرګ خوشحاله یمه، مړه خوشحاله یمه. داسې ژوندونه خو اشنا په مرګ خوشحاله یمه، مړه خوشحاله یمه. زه خو په مینا کې خپل سر نه درته تېرومه، زه خو په مینا کې خپل سر نه درته تېرومه. را سره تا وکړه دوکه په مرګ خوشحاله یمه، مړه خوشحاله یمه. ته چې له مانه شوې جدا په مرګ خوشحاله یمه،
مرګ خوشاله یما مړه خوشاله یما داسې ژوندونه خو اشنا په مرګ خوشاله یما مړه خوشاله